او چې کله پرنجې وکړي که نه نو پښتون سړی او د دې قصو نه خبر نه دی، ماشاءالله نه دی خبر، د بارک الله نه دی خبر، د الحمدلله نه دی خبر، د سلام نه دی خبر، او د یرحمک الله نه. دا سیزې په عربیانو کې شته، په دوی کې نشته. الله ته خو دومره ښایسته اوس ډېر هغې ته پرېوځي، لکه الله دې ورنهلکه ماشاءالله ورته ووایه. تاسې ښایسته کور دې جوړ کړی زموږ دا جومات نه دی، دا ټول د دې سترګورو د لاسه چې کوم ډېر خراب دی. دومره هلکه ماشاءالله بارک الله ولې نه وې؟ ماشاءالله بارک الله ووایه. نو دی وایي چې ولې ماشاءالله بارک الله راشه ایسته سملومه، نو الله دې تا هم سملوي. ته بل سملی که نه نو الله دې تا د هغې نه مخکې سملوي. تا کار په دې کې نشته دی. کله چې داسې وایي که بچی دی، که زوی دی، که ښځه ده، که لور ده، که پلار او مور خپل کور دی، که پردی کور دی، که بل څوک دی، خو چې ښه حالت کې وایي نه ورته وایه ماشاءالله بارک الله له ته خو ډېر ښه یې، ډېر ښایسته ځای دی، خو ماشاءالله بارک الله مخکې وایه. خلک نه تپوس وکړي څنګه یې الحمدلله الحمدلله وایه. سړي پرنجی وکړو نو پخپله دې الحمدلله وایي، ته ورته یرحمک الله وایه، ته ورته جزاک الله په جواب کې وایه. سلام کوه، تا رواج جوړ کړه. او چې کله سړی بیمار شي نو بیا بیمار پرسي کوه چې وفات شي نو جنازې ته حاضري کوه. یو ستا دوست دی، رشته دار دی پېښور کې، نو هغې ته ځه. په پېښور کې عام سړی مړ دی نو تا ته چا ته نه دی چې ځه. په کلي کې یو سړی مړ دی، ته ورته رسېدی شي نو جنازې ته ځان رسوه. جنازې ته نه چې رسېدی نو تعزیت ته ځان ورسوه، خو رواج دې مه جوړوه. جنازې دې وکړه بس الله دې وبخي. رشته دار دی، خپلوان دی، دوست دی، خیر دی که 2-3 ځله ورشي کښېنې ورسره. نور د مسلمان په حق باندې جنازه دې وکړه بس الله دې معاف کړي. الله تعالی دې موږ د رسمونو رواجونو نه بچ کړي او الله دې موږ په صحیح سنت طریقه باندې روان کړي. وما علینا البلاغ. یو ماشوم بیمار دی، هغې دعا وکړي پروردګار شفای کامله عاجله نصیب کړي. د رحم او د کرم معامله وسله څومره بیماران دي ټوله شفای کامله عاجله ورکړي. زموږ په کورونو کې دا رسمونه رواجونه د شریعت خلاف دي، دا ختم کړي، د سنت طریقې مطابق زندگی به کې راولي. الہ العالمین د مردگانو ته دعا وکړي، کومه پرونو پاتې شوي دي، دلوي پاتې دي، ټول معاف کړي. الہ العالمین د رحم او د کرم معامله رسول کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة